دا ورور سوال کړی دی وی دا خبره تاسو بیان کړې ده چې کله منزل راشي د سحر منزل او امام په فرض ولاړي نو سنت به وروسته کې سوال دا دی چې سنت به کله کې وروسته چې قضا راوړم نو کله به یې کو د دې جواب موږ یو څو ځایونو کې کړی خو بیا یې کوم کې دا مسله اهمه ده دا مسله یاده کړئ اول بیا یې بیانو چې فرض مونځ ولاړي نو د دغه مونځ نه علاوه بل مونځ نه کېږي چې فرض مونځ ولاړي د دغه مونځ نه علاوه بل مونځ نه کېږي دا فتوا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبه چې منځ دپاره اقامت وشو نو نه کېږي مونځ دې ټیم کې مګر هغه چې د کوم دپاره اقامت شوی دی بل مونځ نه کېږي دې ټیم کې نو چې کله ته سحر منزل راغلی او امام په فرض ولاړ دی نو دې ټیم کې بل مونځ نه کېږي اوس څه وکړو دا سنت نو سنت به ته د منځه نه بعد راګرځئ کله یې راوګرځو دې باره کې دوه حدیثونه دي یو حدیث دا دی دوه حدیثونه دي چې سحر منځه نه بعد چې کله سنت کې نو قضا به یې څه ټیم راګرځئ یو حدیث کې دا راځي چې د منځه نه بعد به کې سمدس یعنې اذکار دې خپل وکړو د هغې نه بعد دغه دوه رکاته به کې حدیث دی که صحیح حدیث دی الحمدلله امام ابو داود راوړه نورو کتابونو کې هم شتي قیس ابن عمرو وایي چې رسول الله وسلم یو سړی ولیدو چې د سحر د منځه نه بعد یې لمونځ کوو او بعضو روایتونو کې راځي چې دا پخپله د قیس ابن عمر دی خو بعضو ځایونو کې ملګرو ته ویلي دي یو سړی ولیدو یعنې نور روایتونو کې راځي چې دا د قیس ابن عمر پخپله نو د سحر مونځ شو او ده پسې نور مونځ کوو نو چې رسول الله وسلم ولیدو ورته یې وي صلاة الصبح رکعتان سحر مونځ خو دوه رکعتې ته څلور کېږه څنګه یعنې موږ خو دوه وکړو تا خو موږ سره هغه دوه وکړو ته اوس دې دوه نورو کې سره لګې وی هغه کس ورته وي چې اني لم اكن صليت الركعتين اللتين قبلهما فصليتهما الآن ما هغه دوه رکعته نه وکړي کوم چې د سهار د منځه نه مخکې نو وسې کوم وی فسکت رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو غلی کېدل څه نښه ده چې کار دې صحیح دی او ځکه یو روایت کې داسې راځي فلا اذن نو بیا څه خبره نه ده یو روایت کې داسې راځي فلم یقل له شیئا رسول وسلم ورته هېڅ هم ونه او دا کیدی شي هسې تاسو یې منئ چې پیغمبر ناروا کار ویني او په هغې غلی شي پیغمبر خو راغلی د بیان دپاره وضاحت دپاره نو دا دلیل شو چې یو طریقه د قضا د راوړو څه ده په منځه پسې اذکار د خپل وي بیا قضا راوړو دویمه طریقه یې دا دی چې کله نور راوخیږي او د هغې نه یو 10 منټه بعد پاو ساعت بعد دغه دوه رکعته وکړي او په دې کې ښه صحیح حدیث ته امام ترمذي راوړی دی نورو کتابونو کې هم شتي ابو هريره رضی الله عنه وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده من لم یصلي رکعتی الفجر چا چې د سحر د سنت ونه کړو یعنې مخکې دې پاتې شو فلیصلها بعد ما تطلع الشمس نو دې دې دا دوه رکعته وکړي د نور د راختو نه بعد د اشراق دا ټیم شي دغه ټیم نو څو طریقې شوې دوه سحر په منځه پسې اشراق په ټیم چې نور راوخیږي پوه شوی به که نه